Sajid, saya bernapas. Ihtisham da Muhammad Sayyid Sayyid padi shirun raghalam chema da age sangali nisi da kuse me shade ma da age sangali nisi da kuse me shade yaad ka pakama cheta dera mu da khop kade de او بغیر د کورا او د ګوره یې لیدلې څه دي زما د کلي جونو داسې پیغلتوب کړی دی او ستا د ښایست عمر به لږ نه و خو څه وکړمه فطرت د ګل د ژوند په ورکړه کې شومتوب کړی دی خواست کوم احتشام ته چې راشي تاسو ته د خپلو شعرونو نه علاوه د محمد سعید سعید نظم هم واورئ احتشام السلام علیکم دو ساحل صاحب دے او دو شعرونو نا آغاز کوم د دار لاری ندی د دلدار لاری ندی د دار لاری ندی د دلدار لاری ندی دا نوی لاری او زمونږ د کار لاری ندی او زمونږ سره څه سیز نه د خر سټن اغستی شو زمونگ لاری صاحبہ دے بیوپار لاری ندی دا خپل یو دو شعرونه دی بیاغی نفس غادل لے نظم بدر پسی ہو دا سی دی زڑگی تا میا دونا دا لالی راشی دا سی دی زڑگی تا میا دونا دا لالی راشی سنگ چه پا ویران کندر ده هر خوان از پر لی راشی او یوزل کاغد خپل اربل ورن اوز پڑی یوزل کاغد خپل اربل ولون اوز پڑی سری گریوانو نبار خوان لی ونی راشی او سنگ ده اس وطن ده خکلا سندر اوایو سنگ ده اس وطن ده خکلا سندر اوایو گل تا چی نزدی شو دا بارودو تیلو گیراشی سنگ دی اس وطن دا خکلا سندر او آیو گل تا چی نزدی شو دا بارودو تیلو گیراشی غزل دے سپیر تقدیر کد هر خواب مونگ تیاری کری دی سپیر تقدیر کد هر خواب مونگ تیاری کری دی خود امید سحر تتل منشو گیرے کری دی او وطن مخ کے دا سے نوی لکا سنگ چھو سیے وطن مخ کے دا سے نوی لکا سنگ چھو سیے ہر سحر اور اغست ہر ماہ خام لمبے کری دی او بچو سر بائی لئی خوہد چاہتا چیٹی ٹو نڑائی منگتا مور غیق کے داد ننگ او پت کی سے کری دی بچو سر بائی لئی خوہد چاہتا چیٹی ٹو نڑائی مونگ تا مور غیق کے داد ننگ او پت کی سے کری دی او حس خوراوا چس پر لے پستا دے مینے راغے سنگ سر گولان دے اختشام دزڑ میرے کری دی نامل گئی ہوئی او نظم ہوئی سعید صاحب نظم دے یار جی دے فرمائش ہوگا نو سو دے خواہت ہے نو عنوان دے ملائی پہ روے دو اوڑی سرغر مچ ازمک اسمان خلوار کولا لارو کسو کے انسان سچ ماش امنخ کارید د دیوالونو سوروم کا پرای نه پټولی مرغو د ونو د شنو پاڼو د یخ سوري لاندې وازی وزاری سانی ولی جبې بار رایستی دیکې ناڅاپه د کوسی په هغه بره سر کې یو کټوري ماشوم آواز پورته که یخ پیروی د کوسی ټوله خاموشي تتر بتر کړله دغه آواز د یو ماشوم بچی سپېزلی آواز عمر یې دغه قریبا نه لس کاله به خو پو آواز کی پو فوالے دا صدوخ کاری دو مخکای پایای دا نالای ناڑاول نشوا دوارا چاچای بے دا ہندل دا پاسا کی خودلی
د ګاډي شا باندې به زور د خپل وجود واچو دواړه د پایو ننګوټي به سرا نار شو سپو وسونو به ګاډي د نالای واړو ضربت خپل بي وسي او ستړیا هیر شولا د ګاډي سر به په زور زور وهلو د مو شوندو په وخکوټو کې به زر زر وي ملای یخ پیروي والی راشه یخ پیروي خپو کې اس نو خو بیا هم تلینه سوځیدل په سر سر تور خو د انور تختې دل نو ورتلل په ګړلا ګړلې په خوشي کوسا ګاډز غلو لکه انورای په سج ټول انسانیت رواني دې کې ناسا په یو کور دروازه لري شولا یو بیهوده په تش پرتوک کې بار راوتلو سترګې مګلې او د خلې نه بکواز دوړېدو خپل زګین لاسې د دوه درې پوټه ظالم حدا د ماشوم مخ له د خپل واس په اندازه را اخلاص کا اوف د کل همیش یاد هر مظلوم په بشرا د دې صدای د جبریت بل تغمه ودرېدا یو چاچا یې په هندل په بلې مخ مګلو سپسل گوسل گوی گاڑی لے دی کی ور کولی اغا وڑو کے اوخو چل دا جڑی دونو ور تو اغا بی بی لمازی گر تا دو روپای گٹلی اغا چی کل نوم دا ملائی گاڑی تا لاس کڑو اغا بی اچاری دا غرمی ڈوڑای خوڑلی نوا پا دی غرما پا دی خاموش بگنون کی لار کی چی پا کمین دی خپل نازبین نازبین بچی نپری دی ور ور تا پوری کی دا سیل می یخ پا کی تا کی نئی پالاو پالنه د وړي او د جمی کوي آیا ګولې وړو کې نو چې دا زهر تیری سر تور سرخ په اب لخ په پردای ملای خرسي ګولې هم لوی نو وړو کې دا غي په شانته خدا غد تندي کر خو کې